أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زما خوګو بچو، په پاکستان کې چې کوم په پاکستان کې دی، الله تعالی دې تاسو په خپل حفظ و امان کې وساتي، او مولا پاک پروردګار هم د چا محتاج کومه، او رب العالمین ذاتم خاد آباد او خوشحاله ساته. او کم خلک کم بچی چې زما د یار غیر کې دي، الله پاک پروردگار دے تاسو ڈکی منگولی خیر خوشالو سرا خپل ملک پاکستان ترا والا چې خپل بچو سرا تاسو او خپل مور پلار سرا خوشاله. نن د کافی وخت پس دمکیانی ویڈیو گانے حالا گلا دورزی پینزه پینزه ویڈیو گانے شپک شپک ویڈیو گانے چې دا و ما او بخی او زما د وجلو د پارا. بہرحال مرگ یورز دے، او زما شہادت پکار دے، زپ حق یما انشاءاللہ انشاءاللہ قسمون مسمون و قرآنون نخرما. ولی چھ دے طاقت دمرا زورور دے چھ لاڑو سڑیم تخت کو دے قرآن تخت کرے دے ما سنے دی کڑی کستاسو سخیاری چھ دا جانبیب کئی لگیا دے نہ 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 جانبیب زان نہ مچم نشی پاسا ولے دا د کونډو رندو ازار والے دے، دا د یتیمانو ازار والے، دا د مسافرو ازار والے دے. دے وس د سل روپو میکونو پسی گرزی لگیا دے، او رسل روپو د روپی وال میکونو پسی را پاسے گئی. اس بتا سو واو رہی تا سو با تا اس تا بزن نوی شزو نا اوروم با خود دیتا علا بانی تا سو یکینو کئی چی دے دا پیسو پا حرس کی اگا خپل خاندان هم نبخیو خواگ دے کنا چی او سڑے او بخینا دے پورا خاندان تبا کول غواڑی او سر دا سم مرگری چی دی اغا او یا خو اغا مرگری دی لست سی کل چل کئی چی حیران دائم چی دے بدا سوچ کئی چی یرا دے دا سا سا ایجنسی دا اغا والا دا شیزون را دی کی گورت دا مالا الف خان شرکو پا غوگونو کولاو وارا دا ستا مرگری مالا را لی کی دا چا چی تا خونی خرابی کر دی دا آغا مالا را لی کی دا آغا خلق مالا را لیگی چی چا کے لگ دیر غیرت پیدا شو او اللہ تعالیٰ پا غو مانی فضل و کرمو کو دا غو دا غلطیانو ازالا اللہ تعالیٰ پورا قولا تا نا دا چا بدل اغشتو آغا نشتا نا دا نظر بدل علم دا چوک چی را لیگی لگی دیون تا نا بدل نا لی دا یو کار خیر دے چا لیگی لگیا دے ستا وجود ستا فتنہ تا چی ستا کم اصلیتو کتا چر دا مرداریانی نکولے یاد ساتا اللہ تعالی خپل بندہ بانے دا ویا میندو نزیات میرا بانا دے زما ستا پردو چطول ستا بیزتا کول دا زما غرض ندے زما نتا سر دشمنشتا او ندا روپیوال میں کون چی دی دیو سرشتا او ما ویل دی یو تنا ازغر چیما نا چی سم روم روپیوال میں کون دی ریجسٹرڈ ان ریجسٹرڈ چی کم ریجسٹرڈ دی آغم دے خپلا قبلہ سیدھا کی او خپل پروگرام دے سم کی او چی کم ان ریجسٹرڈ دی آغو دے ریجسٹریشن اپلائی ہو کی قانونی طور بانے او بیا آڈیٹ او بیا دا جنگ جڑا آلا گلا خلکو نا بیوکوفا جوڑا ول دانا ز تاسو تا یوشے خیم چس تاسو پا نالج کی ولی چی آغا انسان خبری کئی او آغی پستا شے بل روزی نو آغا شے ہم خون نہ کئی ما سر چی کم شیزو نا دا کم ستا سو گنتے میرا بانا دوستان او ما دا ویتے یوازی نستا مخ کشتا نستا روست کشتا دیکھ ایس شک نشتا چی زما روست و مخ کی ایسم نشتا زما برا یو اللہ دے او دا ٹولی دنیا تا معلوم دا زما خپل خپلوان زما عزیز و اقربا ما تا 40,000 واٹ بجلی وئی وہ چی دے سر ٹچ وے غر کے گے نوس دے کے زما سے قصور دے خو اللہ تعالی ما پا ہر میدان کے پا ہر زی کے سرخ روح کئی ولی میں سرخ روح کئی چی ما سرا ستا سمرا ستا دا بیادے خلقو تا وئی نو زما خو غل معلومی چی تے یا ستا خاندان دے یا دا سلویخ میں کدی
صحیح شوا خزاده ما ته خود لکاو خلق دشمنی علی دا کم بیور سی زمادی دا لکاو دا خو تا آسیم نپری دی دا ستا خاندانم نپری دی ستا دا دا زما خبر واورا تب سبا دا خپل غل تا خو بنے یا بے یا خو بیلا خبر دا یا بتے یا بزنے ما یا بزنے ام تب بنے ممکن با سوک نسوک ختمی گی خو چو سوک ام پاتے شو مثلا تب پاتے شوی نستا کا حر سگی گی ایجنسی پا کے چر تر رانو رہے ہونا چگی ہوئے ایجنسی دا دا لکاو پختانا دا د خپل عزت باندې ځان قربانی غیرتی چار صدا د پښتنو نوم چار صدا تا هغه تباو برباد کړلا تا د پښتنو نوم شرمولو تا د پارا بهترین حل دا و چې ښه دوستان تا ته میلاو شوی وی خو ښه دوستان به تا ته څنګه میلاوی دی چې ته د الله په قهر ککړ وې نو تا ته به ښه دوستان څنګه میلاوی دی دا یو شی تاسو سره شیر کوم لږ دا غور سره واورئ چې دې سوی او د دې مقصد څه دی زه ټولو دوستانو ته ټلیفون کوم چې چا واټس ایپ باندې کالو کو زبې بلاک کوم واټس ایپ باندې انټرنیشنل واټس ایپ باندې یوم کالو نه کوي کال کولو والا وزه چې کوم زبې بلاک کوم دا اوس وګورئ چې دې سوی السلام علیکم جنوی صاحب تاسو ته سپیشلی ډالې ده ویني ته وبوایا کجن کوي سپینی سپینی موایا کجن کوي ویني ته وبوایا کجن کوي سپینی سپینی موایا کجن کوي کفر تا دسرا کفر موایا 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 مڑی تا دوایا کجن کوی سپینی سپینی موایا کجن کوی مڑی تا دوایا کجن کوی سپینی سپینی موایا کجن کوی پتا ز مرے کارغت باز وایا واہ نو دا تاز مرے کارغت باز وایا سپیتاز مرے کارغت باز وایا سپیتاز مرے کارغت باز وایا سپکو تدرا نوایا کجن کوی سپینی سپینی موایا کجن کوی سپکو تدرا نوایا کجن کوی سپینی سپینی موایا کجن کوی دلتا جن پلوی منافقت کی گی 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 زہر تا خواگوایا کجن کوی سپینی سپینی موایا کجن کوی زہر تا خواگوایا کجن کوی سپینی سپینی موایا کجن کوی یا منیر زان بینیٹی موجنا یا منیر زان بینیٹی موجنا
یا منیر ازان بینیتی موجنا یا منیر ازان بینیتی موجنا بدوتا می خوایا که جن کوی سپینی سپینی موایا که جن کوی بدوتا می خوایا که جن کوی سپینی سپینی موایا که جن کوی وینی تا او بوایا دا خدا شو اوس در باندې بل یو بهترین اټم اوروم دا لگزان سره بیا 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 درته اوروم. خا نو ملګر ته ما چې مت پنه بیلو خپکیږي بنا دا باور در کوم چې پټي غلطی راکې نشته پټي نه مې کړی دا او د ډېر غټو پیسو لاندې ډېر غټ سازش لاندې دا قصه روانه ده او بیا بعضې نیم سړی لیکي وي بس د ده بله ده دې وخت کې د ده بله ده چې دې کله زما دفتر ته راغی زه داسې خینګ شوم داسې خینګ چې پته نه لګي چې زما اوس پپې گزار کوم اوس پپې گزار کوم اوس پپې گزار کوم گزار گزاره پورې تاڼې ته ورسېدو او بس خدای نه پرېښودمه داسې نیولې وم هغه سړی چې اج لزي او د اج نه خدای پاک رامنې کې داسې زه رامنې کړی وم بس پته نه لګي چې کوم ځای کې ما نه څه غلطي شوې وه خو سړی رانه دغه ځای کې بچ وم خو بیا هغه دومره غوسه وم چې هغه زور هم کابلۍ کې پکې ویستم خو کابلۍ کې هم ښه ډب بولې دی. خو دا ګورئ دا زن کوم لګیا ما دا د الله تعالی ذات کوي لګیا دا هغه قسم کوي او د نور خاندان هم تباه کوي عزیز و اقربا هم تباه کوي رشتہ داران دوستان د دې عرص دا وخت دا د الله په دانه قهر کې دی تاسو بیا واورئ نور د الله تعالی د ذات نه اے پښتنو هغه کسانو ته ویم څوک چې په دې باندې ودرېدلی او دا یې ویلي چې دا بالکل غلطه ده او سب کې د گرگټ کا شانتی وو کله به یو خور دو کله و بل خور دا افغانی ته ویل دی او دای پاکستانی ته نه دی ویلی او دا دس دی هغه کنزلې بی عزتی د خلکو سمرو شوا سمرو سمرو هغه وشو. نن الله تعالی هغه بی غیرت خلکو تم ویم یو خدا دی یو هغه دی چې وای الف خان خسره دی او دا دس دا دس دس شیزونه الله تعالی ما در علی گی لګیا دی لکه تاسو به واقعي په ما شک کوئ خو دې کې زه درته قسم نه خورم خو دې کې ټول تاسو را لېږئ تاسو او همدې سره به هم تاسو یې پوهېږئ بله مه مقصد پوه شوئ. دغه بله خبره دا ده چې هغه خلک روپیوال میکونو والا به هم درته خبره وکړم هغه به هم درته اوس راوباسم نن به درته زیشان نه یم چې نن به درته هر څه ویم هر څه ویم بیا د بډې نه پیاز راوباسم سپینی سپینی مو آیا که جون غواړي جون کوي او وینو ته اوبه وایا که جون کوي. نو دا دغه د یو خبره شوه. اوس یو ځل در باندې بیا اورم دا نوي کسان لراده یو ځل یې واورئ چې دا څه وایي. دا د خدای په قهر ځکه کړی دی همت پنه بیلو خپکیږي بنا دا باور در کوم چې پټي غلطی راکې نشته پټي نه مې کړی ده او د ډېر غټو پیسو لاندې ډېر غټ سازش لاندې دا قصه روانه ده او بیا بعضې نیم سړی لیکي وي بس د ده بله ده دې وخت کې د ده بله ده چې دې کله زما دفتر ته راغی زه داسې خینګ شوم داسې خینګ چې پته نه لګي چې زما اوس پپې گزار کوم اوس پپې گزار کوم اوس پپې گزار کوم گزار گزاره پورې تاڼې ته ورسېدو او بس خدای نه پرېښودمه داسې نیولې وم هغه سړی چې اج لزي او د اج نه خدای پاک رامنې کې داسې زه رامنې کړی وم بس پته نه لګي چې کوم ځای کې ما نه څه غلطي شوې وه خو سړی رانه دغه ځای کې بچ وم خو بیا هغه دومره غوسه وم چې هغه زور هم کابلۍ کې پکې ویستم خو کابلۍ کې هم ښه ډب بولې دی. خو ومرېده اورئ صرف زه به تاسو باندې دا یو ځل نه یو نورې دي نور هم در باندې اورم خو صرف در باندې درې ځله ځکه اورم چې دا درې ځله ده ملګر ته وایم چې همت پنه بیلو خپکیږي به نه دا باور در کوم چې پټي غلطي راکې نشته پټي نه مې کړی ده او د ډېر غټو پیسو لاندې ډېر غټ سازش لاندې دا قصه روانه ده او بیا بعضې نیم سړی لیکي وي بس د ده بله ده دې وخت کې د ده بله ده چې دې کله زما دفتر ته راغی زه داسې خینګ شوم داسې خینګ چې پته نه لګي چې زما اوس پپې گزار کوم اوس پپې گزار کوم اوس پپې گزار کوم گزار گزاره پورې تاڼې ته ورسېدو او بس خدای نه پرېښودمه داسې نیولې وم هغه سړی چې اج لزي او د اج نه خدای پاک رامنې کې داسې زه رامنې کړی وم بس پته نه لګي
چې کوم ځای کې مانه سره غلطی شي و خو سړی را نه دغه ځای کې بچ شو خو بیا هغه دومره غوسه وم چې هغه زور م کابلۍ کې پکې ویسته خو کابلۍ کې م خډه بولې دی خو دغه یو شوه اوس زه هغه ملګرو ته وایم چې چا د دې حفاظت کولو د دوی دپاره خبرې کولې هغه روپیوال میکونه به راتله او دا دس او د چار سدې د خلکو د پښتنو بیزتی خدایم غر کا ستاسو چار سدا مردان پیخور زت بټخیلا مومند جنسی باجوړ جنسی نوخار ټل پاڑا چنار انگو پنڈی د دې بیزتی چا وکړلا تاسو د دې تاسو نه کوي ما خو الا ستاسو د پښتون او بیا دا هغه خلک وای کوم خلکو تر چې دې پیسې ور کوي خوراک ور کوي نقد ور کوي په هغه بنیاد باندې دې صحیح وای او د دې حق هم دی او دا هغه خلکو هم حق دی او بل دا دې چې دا کوم مې کې راغشته دا ما ته پته دا او دې په گپ کې ویل دي نو دې په گپ کې ویل دي نو دا گپ الله تعالی په نه لګی لګیا دې چې زه پوه نه شوم چې دا مې والو چې وسه وام وس کوم خیالي دی ویل ملمو د دې ګرګټ یو دا ګرګټ دی یو د دې مرګري ګرګټ دی په فیسبوک باندې راشي په کنزلو باندې نه شرمېږي نان دی وته یو کروڑ کنزلې رواني خدای شته که د دې په دې باندې سہایایي دی یا واره ولي او بل شه ده سي دي چې دا د دې سینا غل غټ ثبوت د الله تعالی شته چې الله تعالی دې ونیولو نه لاس خوځي نه خپ خوځي ما ته څوک وایي پلانکي ایجنسی پلاکین نه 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 دا د الله تعالی د طرفه دا هغه قرآن کوم چې دې خوړلی او په دې یقین کولو والا هغه منافقان چې چا ویل مونږ په دې یقین کوو په دې نه کوو په دې الله کا ښکاره درته ښکاري منافق بچیا بیا هم ته داوې یو سړی به دروغو قرآن خوري د هغې به دا انجام وي اوس راځو دې بلله دا دې شهزاده ته ویل پکار دي چې شهزاده دا شیزونه سوکم نه کوي لګیا دی دا د الله تعالی د طرفه پتا قهر راغلی دی ستا په خاندان قهر راغلی دی په روپیوال میک راغلی دی واورئ ټولو روپیوالو میکو والو واورئ چې څه دا وایي دا صحیح وایي زه سوکم نه پرېږدم که ستاسو دا خیر ویډیو کړې ده نن سبا ته وګوره دا وایي هغه ویډیو ټرند چې کوم دی نو زیات دی مخالفین ډېر روچت شوي دي اور ما سره په لانجه ده په دې ټول سوشل ورکران یا دي ټول میکونو والا یا دي یو میکونو والا هم نه پرېږدم دې څوک ته چې نه میکونو والا نه پرېږدي لہذا ټول را غون شي په شریکه خپل طرف یو ایف آی آر وکي دې خپل تنظیم نه دا یو کار واخلې دا سړی چې کم دی دا ور دي سیاسيان کنزي دي پی پولیس کنزي دا داسې کوم پارټی نه دا چې غې نه دا کنزلې نو په دې شي کې غوري شي او دې کار لا توجه ورکړي یو ځل بیا واورئ ښه یو ځل بیا واورئ تاسو ته زما د صداقت پته ولګي هغه ویډیو والا د نن سبا ته وګوره دا وی هغه ویډیو ټرند چې کوم دی نو زیات دی مخالفین ډېر روچت شوي دي اور ما سره په لانجه ده په دې ټول سوشل ورکران یا دي ټول میکونو والا یا دي یو میکونو والا هم نه پرېږدم دې څوک ته چې نه میکونو والا نه پرېږدي لہذا ټول را غون شي په شریکه خپل طرف یو ایف آی آر وکي خپل تنظیم نه دا یو کار واخلې دا سړی چې کوم دی دا ور دي سیاسيان کنزي دي پی پولیس کنزي دا داسې کومه پارټی نه ده چې هغه نه ده کنزلې نو په دې شي کې غوري شي او دا کار له توجه ورکې یو ځل بیا واورئ ملګری یو ما پرون ویډیو کړې ده نن سبا ته وګوره دا وی هغه ویډیو ټرند چې کوم دی نو زیات دی مخالفین ډېر روچت شوي دي اور ما سره په لانجه ده په دې ټول سوشل ورکران یا دي ټول میکونو والا یا دي یو میکونو والا هم نه پرېږدم دې څوک ته چې نه میکونو والا نه پرېږدي لہذا ټول را غون شي په شریکه خپل طرف یو ایف آی آر وکي خپل تنظیم نه دا یو کار واخلې دا سړی چې کوم دی دا ور دي سیاسيان کنزي دي پی پولیس کنزي دا داسې کومه پارټی نه ده چې هغه نه ده کنزلې نو په دې شي کې غوري شي او دا کار له توجه ورکي دا هغه شیزونه دي کوم چې تاسو ته ما ویلې او تاسو نه منله یا م یقین نه کولو خو هر څه چې دي
یو ځل بستا سو خله بیا زه خواږه کما یو چا چا شیر کړی دا ټولو ملګرو ته ولېږي چې دا ویډیو شیر کړي دا ډېره ضروري ده کنه یار تاسو ولې په دې خامو نسخه په غور ورته وګوره نو مالداره خو نه ده خو نور څیزونه ورسره مالدار نسخه په غور ورته وګوره نو مالداره خو نه ده خو نور څیزونه ورسره مالدار نسخه په غور ورته وګوره نو مالداره خو نه ده خو نور څیزونه ورسره مالدار دا تاسو ته ما مخکې بیان د دې کړی و تاسو ته مخکې ما ویلي وو چې یاره دا سړی چې دی خا بیا دا د ویډیو دپاره بیا دیو کم کار وکړو هغه خوا دې خوا دا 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 تھرډ کلاس والا الکان او خوا دې خوا دې ته ووایه چې دی افغانۍ ته ویل دي هلکه افغانۍ ته ویل دي او که بانۍ ته وي که انګریز ته وي تا دېرې ته راغلې وو هغه ته ویل دي که نه که هغه پاکستانۍ ده که افغانۍ ده ښځه خو ده که نه او تا خو ورته خور ویلا نو تا ورته خور هم وویل نور سیزونو کې مالدار هم ده او بیا میکونو والا روپۍ میکونو والا تاسو ټول بالکل بالکل ال افغان بالکل صحیح خبره دی کړه راغونډې کا ځان سره دیو حق دی د دیو حق دی چې تاسو سره ودرېږي تاسو مشترکه خلې مشترکه څومره روپۍ وال میکونه چې دي ټول به جواب ورکوي که زه مړ شم تاسو نه وروسته دې نه تپوس کیږي که زه شهید هم شم او تاسو ټول راغونډ هم شئ بیا به هم تاسو نه تپوس کیږي ستاسو د جایداد ستاسو د اساسې ستاسو د خپلو خپلوانو هغه سعودي عرب دوبۍ اخوا دې خوا کې چې تاسو کوم ایجنټان ناست دي د هغو نه به تپوس کیږي او بیا زما شهادت چې دی زما شهادت که څوک هم تپوس نه کوي یو خو الله تعالی دی بیا د هغې ناندې مخلوق دی مخلوق هغه مخلوق څوک دی هغه دا دی او دې کې په خدای تعالی باندې دې یقینو کا چې په میسجونو په واټس اپ او په هر څه باندې یو خو هغه ده چې الف خان د طرفه څه کسان هغه والا نه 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 ریت مال جان حال خون هر څه قربانو لګو به بی یاد ساته چې چرته د حق خبره راشي الله تعالی په هغه باندې مهربانه شي زما ویډیو کتلو والاو واورئ زما دا خبره زه درته نه ویم چې ما سره ودرېږئ زه انسان ما سبا غلطې دی شما خو حق نه غلطېږي یاد ساتئ که په خرڅېدو وې او په پیسو وې نو دا به د ټولو نه مخکې خرڅ شوی وې او نن نه ډېر وخت مخکې زما به تاسو ته را روانې دي ویډیوز را روانې دي چې تشپاڼه دی هغه دی او دا لر او بر چې ویم د دې متعلق به درته زه وښیم چې زه ولې لر او بر ویم ته وې دا اوس راغلی په سوشل میډیا باندې زما کارکردګي بتا تا په 1991-92 کې ښکاري چې کوم وخت کې موبایل نه و او هغه وخت الف خان تا پرتوګ هم نه اچولو خبرې دا کوم پرتوګ چې ستا دنیا مخامخ کوشو کنه تا هغه وخت جانګې هم نه اچولو او زه دې ټولو روپۍ والو مې کو نو ته ویم چې تاسو زما د نوسو په ځای را روان سو وخت کې به تاسو ته تا د دې شي پته ولګي چې زه چیریټیبل ارګنایزیشن CEO پاتې شوی یم او انټرنیشنل ارګنایزیشن دا خیر ماران نه CEO چیف ایگزیکټیو آفیسر دا به در باندې زه په ویډیو کې ثابتوم ما درته ویډیو کې تل جهاد تکې په فیسبوک کې ما په دې لاسونو کړه دې څه سیزونه به درته خیم او څه به درته نه خیم او چې کم درته خیم هغه به در باندې دا ټوله دنیا چې کم ګوري لګیا دي دا ټوله دنیا به وایي چې آو دا جان حبیب جهاد کړی دی هغه شی کلاشنکوف به درته نه خیم ټوپک به درته نه خیم ډزې به درته نه خیم داسې شی به درته خیم چې ته ستا وواړه پوله هغه به دا شی مني چې جان مجاهد دی واورو یما په طالبانو مې سر قربان دی افغانستان ګل افغانستان دی خو د طالبانو افغانستان دا د مرتده اردو ملی او د ستاسو غونت د خلکو نه دی لر زما وطن زما ځان بر د کم پیاز مولای د څه شه دی بر بر څه شه دی بر خو زما الله دی او چې کم سړی ووري زما خبره کم سړی چې لر بر وای دا سو کوله دی خلی ته را خلاصوي
مونگ پختانے ہوں قربانی مونگ ور کرتے تھے پاکستان دا پارا دا دے مونگا پا وصل ویخکالا کے وصل ویختم کی مونگا ذات شیو دا دے سواریخ ہم جوڑ کرو راکٹ ہم جوڑے کرے ایٹم بم ہم جوڑ کو ننز استاسو مخامک ناستے ماشاءاللہ ما تا دمرا خیستا خیستا کسان ہم ناستے نز زمان او غل زان سرے اور رکھو ما غزینا چنگڑے راجی ما زان سرکا او دادا تنوی ما زان سرکا وی دو دمونگ سرے وا یوے نرخ نمانی بلوی درانے ہوتا لا خٹک پوری زما دے ہو اٹک پوری زما دے ہو جہلم پوری زما دے ہو اللہ کا ڈزمارانو دا جالم چیر تو خور کڑے دے خوئے اٹک والا ور کئی کنا دا کین چاہے رازی بیا دے افغان تا موائے رازا دا صدر کا دا افغانستان ستاس وقت میں واقش تو دا یا دو شیزونا میں در تخول زلکھ میں غوڑی چی نورم در توخیم نورم اشلا او دا دے سر دا خپل مرگری کئی نو دے دے اول خپل مرگری پویا کی او بیا رشتی آیو خبر ارتا کم دانا بیوکوفا دے سوشل میڈیا کے دمرا بیوکوفا دے دخل کو دا معشومانو دا لائف ہو یا دو دری واؤرے وہ ازد آویم یو پاکی مشور ہو یو پاکی بلو ازد آویم چی تاسو دا گروپونو کی خبری کوئی کن دا مکوئی او چی گروپونو کی دا خبری کوئی دا خواہ بیا روزی ہو اعتماد سرکوئی اعتماد خلق سرکوئی یعنی دمرا منافقان دی لائف کے راتلو والا بغیرتا چی دا مشورہ ور کئی چی دا کوئی خو اعتماد و دگورا زما گروپ ما تا دی سوک زما آواز و خی پو گروپ کی یا دی زما مرگرے و خی یا دی زما دا سی سوکو خی چی یارا شیرے کا زما ہی سوک نشتا دا دی یو یو کسی ویڈیو لرازی پنزوز پنزوز کسانو تا تیار ناستی و شابا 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 بل تو شابا شابا تراشا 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 اچھا نان دے وہ کنزلی کہ اگر تو شرمی کی وجہ سے تو خوب کی ہوا ہے کہ نر بچیا خ بچیا پلان کی بچیا پلان کی بچیا زما الحمدللہ استاس و غنت پختانا او دا اللہ تعالی دا مدد سرا سچ راضی زم مطمئنن لشی ہو گورم دش پی زرم خوشحال شی او تاس تم دے زرم دوا گان خیز کم چھ پاکستان کی دی مولا پاک پروردگار آباد خات خوشحال لرا مولا پاک پروردگار دے پتہ اس غم نہ راولی رب العالمین ذات دے زمان چی پا ترکی کی سیپرس کے ملیشیا کے سعودی عرب کی کویت ابوظبی امارات عمان مسکت ہر زکی چی دی کویت قطر بحرین کم کم زکیم چی دی یورپ کی دی امریکہ کے یورپ کے زمان دیر مناوال دی انتہائی یورپ نا سعودی عرب تکڑا دا سعودی عرب نا دبئی تکڑا دا دبئی نا قطر تکڑا قسم بخ دے آغا دادا شیزو نرہ بنے بدرس درس صدر ولے گما سنگر روپے در ولے گما زمادہ نزان قربان خدا پاکا ما تستاسو دو آگانی پاکا دا برا شیدہ لائف دا بخبلو کی خبری کئی ما بگوری بس زا صرف دعا غوارا ما او آغا دعا دا وجنا نن ستاسو مخامخم ناستے ما او دا آغا دعا دا وجنا انشاءاللہ عزت بم زمائی او قدر بم ولی چی عزت ورکون کے ماغا دے او ذلت ورکون کے ماغا دے دا دی شیزونو کی چی چا چا مرستا کرلا دی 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 خرابے کی دا روپی وال میں کون بندولو کی اور دا سکم گریف کی را روان دی دیو کی بدا ٹول ماتے یوزے کی گی خدا اللہ حکم سرستا سو یوزے کی دا دی سلوی پنزو سلو کسانو سکیمت نشتا دی دا پارا زن گروپ ساتم نچا سر خبر کوم نچا سر کینم نچا سر تعلق ساتم نچا تیم شیر کا نمی مرگرشتا دیو دا ٹوٹ شیزن دے یو کس نے ار یو کس بل بل کس بلیک میل کئی لگیا دے پیسی تی اخلی ارس تی اخلی ددی وستاسو اگر خب پیسی چی دیا با بد کالوڑن روان شو ز دا تاسو دا زلد دا کومی نشکر گزارے ما سرا نور سمشتا خو سب بل وقت دا پار پریدو اور دیر شیزنو خیال بم ساتو اللہ پاک دے چی کم بار ملک کی دی سنم چی دی زما بچی اللہ پاکم خیر خوش آلو سا ڈکی منگولی رب العالمین ذاتم خپل ملک پاکستان تراورا مولا پاک پر وردگارم پردی محتاج ہے مخلاص کا اللہ پاک پر وردگارم پاکستان کی خس وابو کا اللہ پاک پر وردگارم دلتا کفیلان کا اربابانم کا اللہ تعالی اللہ پاک دلتا سبان خپل خاص رحم و فضل زما سرو کی مولا پاک پر وردگارم خوش آلو آباد لرا پاکستان کے چکم زما بچی گوری لگی دی اللہ پاک پروردگار دے تاسو لسیحتنا جن در کی ایمان ہم در کی خوشحالیان ہم در کی زد تاسو دے زرد کومینا شکر گزارے ما او یاد ساتے
دا د الله فضل و کرم سره تاسو بچو تا اے ځوانانو تاسو تا تاسو مور پلار تا سمنه چې ما ګوري بیا وګوري د دې ثواب به تاسو ته رسي شهید کېږم به زه ثواب به تاسو ته رسي او یاد ساتئ د مرګ نه چرته به نه رېږئ مرګ همدغه ورځ به وي چې په کوم ورځ به شهید کېږم دغه ورځ به وي دې نه مخکې زما ورځ نه وي خدا به مالا انعام راکوي الله او څنګه چې د دې د شرمولو ورځ وه او دی وایي زه په ځان پوه نه شوم لاس میں ونخط خپی میں ونخط دا چا ونخلول ما ونخلول زو خستا سم خامخو ما دا دا اللہ تعالی ذات ونخلول خپل اللہ بانی یقین کوئی خپل بچولے ولے گئی خپل چمگاون کے ولے گئی خپل غریب غروبالے ولے گئی ما پرونم یو ویڈیو لید اللہ وسی نم نالما حیائے ساتنم کوئی اکڑے میں دے انشاءاللہ چھ کوئی بشی او روپے وال میں کن ٹولو تے ویم کانٹرول شئی او خلق اس دا کوشش کئی لگیا جی زر تر زر دا پیسی را گونڈی کی ولی چی میں روپیوان میں کنہ ختمی گی لگیا جی وزیر اعلام پہ نوٹا سا گشتے دے او بل غٹا خبر دا دا چی دیو ٹوڑی او زیکی گی لگیا جی انشاءاللہ و بیزن اللہ زدہ اللہ نے امید لرم چی گٹا بدا حقی تاسو ٹول دے اللہ تعالیٰ پخپل حفظ و امان کی ساتھی سر زمان دا دے آواز سر چے پاکستان زندہ باد افواج پاکستان زندہ باد پاکستان انٹیلیجنس ایجنسی زندہ باد خاد دیوی آباد دیوی زما خیبر پختون خوا دیوی زما د پختون نظارے گئی زندہ باد پختون زندہ باد پختون بمرم او جوندیم پختون اللہم خاد آباد لرا خوشحال